چه سرا تودا پختانا وینا ایرگونو کیوی چه سرا تودا پختانا وینا ایرگونو کیوی څنګه بانو د پښتونخوا په سنگر نه ودرېږي او محبوبا دا د فیصله د یوویشتمې پېړۍ محبوبا دا د فیصله د یوویشتمې پېړۍ نور په اټک د افغانانو لښکر نه ودرېږي بسم الله الرحمن الرحیم په ټولو نه اول خو دلته زمونږ سره په سټیج باندې ناست زمونږ ډېر قدرمن غیرتي ننګیالي مشران او په دې پنډال کې ناست چې څومره هم زمونږ د پښتونخوا وطن د ګوټ ګوټ نه راغلي ملګري دي زمونږ ورونه او زمونږ خویندې د ټولو مننه کوو او ټولو ته آفرین وایو شاباش وایو ورته چې په دې حالاتو کې تاسو راغلی او دا جلسه مو کامیابه کړه او دې ظالم ریاست ته مو وښودل چې تکه مونږ څومره هم په فیارونو په جیلونو او په ګولې باندې یاروي خو دا کام نشي یارولی نن د دا خلک وګوري چې دا خلک به دوی په څه یاروي نو ملګرو زه بالکل ډېر کم ټیم اخلمه ډېر مشران پاتې دي هغه به تاسو ته په تفصیل خبرې کوي په ټوله نه اول خو دا خبره ده چې زمونږ ډېر قدرمن مشر د لر و بر افغان مشر منظور احمد پښتین که دوی رهانه که مونږ دا پښتانه دوی ته بالکل اخرانه ورنینګ ورکوو چې بیا به یې دوی هم ارمان کوي مونږ به یې هم ارمان کوو داسې حالات به په دې وطن کې جوړېږي د هغې نه پس ملګرو چې نور زمونږ ملګري چېرته هم په جلونو کې دي زه به یې نومونه ځکه نه اخلم چې کله زمانه د ځینو ملګرو نومونه پاتې شي چې څومره هم زمونږ ملګري په جلونو کې دي هغې دا زر تر زره راخلاص کړي که نه وي زمونږ د صبر امتحان دا نور نه اخلي ځان دې په دې خبرو پوه کړي چې زمونږ تاریخ ته وګوري بیا به داسې حالات جوړ وي چې بیا به دوی پیمانه وي ملګرو بله خبره دا هغه ده چې دلته په ټانک کې د یو ماسید په نوم باندې درنه ناسته ده په پېښور کې د صوبایي اسمبلۍ مخې ته د شمالي وزیرستان د اوتمنځای کوم درنه ناسته ده مونږ د نااهل د بې پروا حکومت ته دا وایو چې د دې خلکو نه شرم پکار دی چې د څه روپۍ غواړي د تانه د څه ډیمان کوي د تانه ځینې خبرې خو مونږ په سټیجونو کولی نه شو چې زمونږ سره یې وکړې زمونږ معلومه او نامعلومه بېعزتیان یې وکړې زمونږ کورونه او مارکیټونه یې وران کړل نن چې د هغې کمپنسیشن غواړو مونږ بیا مونږ په روډونو ناست یو په میاشتې څوک یې هم تپوس نه کوي نو زه وایم چې د مرکزي حکومت او د صوبایي حکومت دپاره خو ډېره د شرم خبره ده خو زه شرمېږم چې د هغې صوبایي اسمبلۍ ممبر یم چې شل شپه د دې مخې ته خلک ناست دي او څوک دا خبره نه ورسره کوي چې تاسو څله راغلي یې بله خبره ملګرو د اپریشنونو نه پس د دوی خیال دا و که دا هم څه ډېر غلط کار و ډېر غلط پریکټس و په دې وطن کې چې ویوی چې تاسو د خپلو کورونو نه ووځئ او مونږ د تاسو په کورونو کې غله ګورو مونږ راووتلو وطن مو خالي پرېښودلو بیا یې هم په وزیرستان کې زمونږ د کورونو د رنګولو نه علاوه زمونږ د بازارونو د رنګولو نه علاوه هېڅ هم ونه کړل نن بیا ټارګېټ کیلینګ شروع دی آیا دا دهشتګر په جازونو کې راځي یا د اسمان نه راپرېوځي چې په کیلومیټر چک پوست شته مونږ تپوس کوو چې دا خلک د کومه نه راځي دلته بله خبره څرنګه چې عارف ملګري وکړه که په غلام خان بندې دي که په انګورو دا بندې دي زمونږ د وطن خلک
التا کډوال دی په افغانستان کې یا د نور ولس چې زیراځي د هغې سره ډېر ناروا سلوک کېږي ډېر ظلم ورسره کېږي مونږ وایو چې د هغې سره ده داسې سلوک وشي چې څرنګه سلوک په کرتارپور باندې ته د خلکو سره کوې داسې به په غلام خان هم کوې داسې به په انګور ادا هم کوې داسې به په تورخم هم کوې داسې به په چمن هم کوې بله خبره ملګرو چې دلته په دې وطن کې یو د نوي جنګ تیاری لګیا دي مونږ ډېر په ښکاره وایو ورته مونږ ډېر په صفه الفاظ کې وایو ورته دلته به د حکومت غوږونه راغلي وي هغه د واورې ریکارډ دی چې دوی ته دې وښایي چې مونږ مزید د په پښتونخوا وطن کې په پردي جنګونو کې نه مونږ خپل ځان شکلول غواړو او نه د دې ملک د ریاستي ادارې زمونږ په وطن باندې مزید پردي جنګونه دلته مونږ کته یې نه غواړو په یو چمت یې نه غواړو بالاخره نه خبره ملګرو ملګري مشران پاتې دي هغه به خبرې کوي بلال په شروع کې وویل چې لنډې خبرې کوي زه په اخره کې دا خبره کومه چې زمونږ د پښتونخوا وطن چې څومره هم کډوال دي که هغه په افغانستان کې دي که د ملک په مختلفو سیمو کې دي که په بکاخل آی ډي پي سکیم کې دي هغه د زر تر زره خپلو کورونو ته واپس کړل شي او په اخره کې د تاسو نه اجازت غواړم او یوه خبره کومه چې ملګرو دا زمونږ د پښتونخوا وطن دا چې کوم اتفاق او اتحاد جوړ شوی دی دا چې مونږ راپیوځای شوي یو د ټول پښتونخوا وطن خلک د هر یو وګړي نه د هر یو ملګري نه به زمونږ دا سوال وي چې دا اتفاق اتحاد څوک هم خرابوي هغه مخنیوی به کوو او مونږ به پخپله کوښښ کوو چې دا نور هم کلک کړو نور یې هم مضبوط کړو ملګرو او زه خپلې خبرې په دې اخرانۍ وټپه سره ختموه چې وایي چې دیدان د سر په بدلا دی دیدان د سر په بدلا دی چې سر سوته خور او وکې دیدانینه وسلام